السلام علیکم ملګرو، څنګه یې؟ تاسو ښه؟ ټول ټیک ټاک یې؟ امید همداسې به ښه. نن زه راغلی یم د میانو مارکیټ ته، او دلته ګورو میان. تاسو لیدلی شئ دا ډفرنټ سایز والا او مختلف قسمه میان چې دي دا پکې موجود دي. مې بي زما آواز ډېر زیات سلو دی، هغې لپاره سوري. خو تاسو چې دی نو ویډیو هغه میان چې دي هغه لیدلی شئ دا، او ډېر زیات ارزان ریټ باندې چې دی هغه ملاویږي دلته. زه به هم کوشش کوم که زما پکې خوښ شو نو انشاءالله زه ترې ځان لهم واخلم. صحیح ده، دې سایډ ته دا تاسو لیدلی شئ دا ټول د میانو چې دی هغې غټ مارکیټ دی، او خلک چې دی سایډ ته پکې ډېر ښکلي ورایټیز دي. دا راته هم ښایه تاسو لیدلی شئ، دې او ته پکې وګورئ. تقریبا ندیز پانچ روپئے چی دیں میکسیمم ورائٹیز پکے ڈفرنٹ تھے خوشی